د نیوز پرېش چینل دونکو السلام علیکم ستړي ما شه پاموکړې تازه لاندو مهم خبرونو ته د پاکستان کابینه د نړیواله توثیق سره پریکړه وکړه بای شبهید به د پرلمان مخې ته خدل کیږي پاکستان کې د وقمیان تحریک انصاف کاندې به مشر پوا چودری د مرکزی حکومت کابینه تر غونډې ورسره سنوي ته ویلې چې د کابینه غړی په واخله د عمران خان تر شوالاړ دي خغل چودری وزل بیا د عمران خان بیواکه کول له پره د فزیشن ګوندونو لخوا په ال شوی پروساتو تیوبل لاله چی د نموړ په نه څوستره ماپیا او هبدونه پکې خیل دي هغه ویل د کابینه غنده کې پریکړه وشو دی چې د دې ته څډلو لپاره یو کمیسیون جوړ شي دغه کمیسیون به حقيقت پیدا او د کمی اسمبلی مخه تګ دی پاو چودری وای ک کمي اسمبلی تر غوړښت هم د نه باور رائے پروسې د دوام غوښتنې کوله خلک ب پریکړه وکړي چې څوک په حق دی هغه زیاته کړي چې عمران خان ته د نه باور رائے او کمي اسمبلی پاک له ستر محکمې پریکړه د پرلمان بر لا سې له خطر سره مخ کړایده چودری وای له ستر محکمې سره اسناد نو چې د کمي اسمبلی د رئیس پریکړه سم ده کنا سمه تاسې سرنګ د مستندوله شي چې د رئیس پریکړه غلطه و اسناد مباید کتلوی چولی د پریکړه کړه د تحریک انصاف ګوند دغه مشر د ستره محکمه د تیر ورځ پریکړه ته پیښره ویل د کوو د ویش خلاف کورونه وشول د پرلمان حاکمیت او ستره محکمه ته لیک دي د لاینه وس خلق نه بلکې څو ک ځن وکمن دی, دی. ستره محکمه باید بیا کتن وکړي مو بیا کتن لپاره ورزو د پاکستان ستره محکمه تر محمد د غهوبات پرلمان کې د لومړی وزیر عمران خان پر ضد نه باور رائے قرر داد مخنیوي غیر قانوني وبالا او پاکستان کې لومړی وزیر عمران خان وسته حق قومي اسمبلی له خپل دندل لریکولو برخلیک سره مخ مخ ده چې د دنګا کولو پریکړه کړې و د غهوا د لوی محکمه یو تر خبره کړې چې قومي اسمبلی کې د مرستيال مشر د هڅه چې د نبه ورای ور مخذب کړي نه قانونا ګموګنه قومي اسامبلي باندې نه نبه ورای ور لپر سره غونډهږي چې لمړي وزیر عمران خان د سپریخي وې بایلي لیدونکو ملت یې مننه خدوسي